دا مفتی دا باغ ګلان دی دا ختمی دی کلا ماشاءالله قاتل ټول بدن می کټره خو بس سر می پریک دا دا می قائد فضل الرحمن ته منلې بے وادی بشه ډیر اسلام آباد کې چې زمونږ سالاران ولیدل اسلام آباد کې چې زمونږ سالاران ولیدل خپل حکومت کې د یری کوکار بیا جوړ کو او د مولانا د مارچ اواز چې په غوږو شلو عمران د چرګو او غو کاروبار بیا شو او باس که د غماس په منګول ناس هیڅ پروا نشته باس که دغه ماس په منګول ناس هیڅ پروا نشته نو موږ ورله ساتلي باتوران د زړه په خوښو دي بازونه چې په جنګ شي ټپوسان ترې نه پټېږي بازونه چې په جنګ شي ټپوسان ترې نه پټېږي نو ټپوس دسه په کار شو چې د باز سره جنګي مولانا صاحب مثال د باز یوه بنیګالې والا چتې وای چتې ته د باز په پرواز ولې اعتراض دی ډېر ښه چتې ته د باز په پرواز ولې اعتراض دی دا کمال د باز دی که دغه چتې کونه واز دی وای پرېږده چې نیازي درته د خرو غوندې ګمانو کړي پریده چې نیازي درته د خرو غوندې ګمانو کړي او پریده چې په ناره باندې شپې دې ماشومانو کړي او پریده چې دا خلک په ډوډۍ پسې ارمانو کړي نو پریده چې دنیا غریبه بې کفنه خخه شي نو یه غریبه ایله به مې دا خوا در باندې یخه شي او تا چې په سر ډکې ټوکرۍ یوړې د قوم د یو کروڑ نو کرے یوڑی ماشاءالله عمران خان چرته و تختی دی سپلی دی هم پخپو پردی یوڑی او چاورتویل دا مخ دی دیر چی چر شو چاورتویل دا مخ دی دیر چی چر شو والله که تو وزیر اعظم خکاری او تا چی گستاخ دا نبی دی حاکلا والله چی سم چوپلی هم خکاری یا نبی یا علی سلام علیکم خوبان دے بگیس کار کول نا کو بالکل بالکل اوکا اوکا دنم راو وای نن پاکستان ته جنټان د امریکای راغلی نن پاکستان ته جنټان د امریکای راغلی خو دوکه دی نکلی پاکستان کې آلمان خپل کا ماشاءالله او آلمان او جاهلان برابر نه دی په حدیث او په قران برابر نه دی او ماهرین که دا عصری علوم ډیر شي خو د ادنا طالب قربان برابر نه دي ماشاءالله اوس هم شترې ترجمې او تفسیرونه خو شاه منصور شیخ القرآن برابر ماشاءالله او د مفتی او عبدالحق صاحب نوم ځلیږي د مفتی او عبدالحق صاحب نوم ځلیږي ورسره ډېر عالمان برابر نه دي او کم پیران چې دیو بندیان هو بیا حنفیان وي د دې مخکې نور پیران برابر نه دي نعره تکبیر نعره تکبیر سر با کب سر بولن دیوبند دیوبند علماء دیوبند زنده باد او ډیر پیران می دی په دې ستر ګولې دلی خو هزاروی عزیز الرحمن برابر جهادي ډیر تنظیمونه اوس هم شته دی جهادي ډیر تنظیمونه خو د ډاګۍ حمدالله جان برابر شیخ ادریس په تورمزو کې دی ځلیږي ورسره په سیح الاسلام برابر او د مفتي عبدالله شاه صاحب نوم نظر شم د دې مخکې متقیان برابر دی دیر بابا یو ګل د ګلستان دی د دې مخکې نور ګلان برابر او د شیرګړ د باباجي صاحب نوم څنګه هیر کړم د شیرګړ د باباجي صاحب نوم څنګه هیر کړم ورسره ځمکه اسمان برابر اسرار لیډران په جهان ډیر دي خو د قائد په زور رحمان مهرباني جی